کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د احد په غزا کې زخمی شو پاګه ټیم کې فاطمه رضی الله عنها د رسول صلی الله علیه وسلم پټی کړی و او سهل بن سعد رضی الله عنه روایت ته امام بخاری امام مسلم راوړی دی چې داګه نه چا تپوسو کو چې د رسول صلی الله علیه وسلم زخمونه څنګه وو او سی چل وسره شی وو د احد په ورځ ناغه ورته ووی چې جرح وجه النبی صلی الله علیه وسلم د رسول صلی الله علیه وسلم مخ مبارک زخمی شی و او غاښونه یې مات شوي و بعض او دغه شان د سر باندې چې کومه د اوسپنې ټوپۍ پرتۍ او په هغه وخت کې به استعمالېده ده نو دې هم زخم جوړ کړی و د رسول صلی الله علیه وسلم په تندي کې په سر کې او یا په مخ مبارک کې نو وی چې فکانت فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه وسلم تغسل الدم فاطمه رضی الله عنها به راولګېده نو هغې به د رسول صلی الله علیه وسلم د زخمونو نه چې کومه وینه روانه ده به انزله وكان علي بن ابي طالب يسكب عليها بالمجن او علي بن ابي طالب رضي الله عنه سره په ډال کې چې دا په دې جنگ کې استعمالیږي په دې کې سره اوبه وي دا به وراړولې نو فاطمه رضي الله عنها چې کله ولیدو چې د اوبو سره دا وینه ښه ډیریږي نو اخذت قطعه حصير حصير په عربي کې د پوزکي ته وایي یا چټایي داسې ووایه د دې یو برخه یې راواغسته او فاحرقته هغه یې وسیزله حتی صار رمادن تر دې چې هغه د هغې نه ایره جوړه شوه بیا یې د ایره د رسول صلی الله علیه وسلم په دې زخمونو باندې کېښوده فاستمسک الدم نو وینه چې دی هغه ودرېده نو رسول صلی الله علیه وسلم هغې ته دا ونه ویي چې دا کار ناروا دی په دې طریقې سره د رسول صلی الله علیه وسلم د زخمونو علاج شوی دی د احد په میدان باندې او دې ځکه یو ګټه فایده هغه ده زموږ د دې موضوع نه علاوه هغه ده چې دین د قرباني غواړي او دینداری صرف دې ته نه وایي چې زه به هغه دینداری کوم چې هغې کې ماته څه قرباني ورکول نه وي نه مالی نه بدني نه د وخت او بس چې کله زما طبیعت برابر وو داسې ډېره خرچه پکې نه وه داسې ډېر تکلیف پکې نه و بیا به زه دینداري کوم نه دین قرباني غواړي او دا دین چې موږ ته رارسېدلی دی که موږ ته بې قدره په دې دی ځکه چې موږ ته په میراث کې پاتې شوی دی پلار نیکه مسلمانان وو دا سلسله را روانه ده یعنی د دې تپوس د هغه خلکو نه پکار دی او که هغوی جواب را کولی شوی دغه کوم چې اولنی مسلمانان دي چې د دې دین څه مقام دی نو هغوی به تاسو ته بیان کړی وو ځکه چې هغوی د دې لپاره وینې توی کړې او هغوی د دې لپاره ځانونه قربان کړي وو بچي قربان کړي وو رسول صلی الله علیه وسلم ته وګوره دا د امت امام دی او مشر دی د هغه مخ مبارک زخمی شوی دی غاښونه یې مات شوي دي خلکو په کاڼو ویشتی دی د کلي نه ویستلی شوی دی زنګونان یې پکې زخمیان شوي دي لوږه پرې راغلې ده د یری حالات پرې راغلي دي په قسمه قسم حالات په هغه باندې راغلي دي هله دا دین موږ ته داسې رارسېدلی دی دین په لویو قربانو موږ ته رارسېدلی دی خو موږ خو وایو چې دین بس دغه پلار راته په غوږ کې اذان کړی و او دین دغه دی او بس تک خطا مونځ کوه او زره ټولو نه ښیم دین قرباني غواړي او حدیث کې راځي الا ان سلعه الله غالیه د الله سره چې کوم څه دي د خرڅ دپاره نو هغه ډېر ګران دي ولې ځکه چې هغه جنت دی د جنت داسې ارزان نه دی او د الله د رضا داسې په اسانه نه ګټلی کېږي دې دپاره به څه نه څه قربانې سب ورکې سب لګې سب خرچ کې اله به تا ته دغه لوی څه میلاویږي تشو په دواګانو باندې هم نه کېږي
او نتش پا امیدونو بندی کی امید بساتی دعا بم که او غیسر با دا رب العالمین دا پار قربانی هم ورکه علی سڑه دا گوچه تی مرتبه ترسی نو دوس دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حال لے چه دا گا بدن زخمی شوی دا وینه تی روانه شوی زمان استا یعنی سوک دیمات داوی چی پا عبادت کی دا بدن نم معمولی احساس که وینه توی شوی دا عبادت با دوران کی او دا دنیا دا پارا منگ سمر سختی و تکلیفونه تیرو سمر خولا منگ دا جسم نو باسو سمر زن ستڑے کو دا ملا دا تیر خپل ما تو دا ملا خپل را کونتی کو دا زوانی خپل خوری کو دا تور و اختبه کی سپینو دا هر سد تیاری و خوچی منگ تا دنیا ملاوش زکا دا او دم دیسی چه سڑای کور کی کین خپل خپل بانوان چه تا با دنیا ملاوشی نو سنگ تا تا دین با ملاوشی او تا تا با دا اللہ رضا ملاوشی و جنت او تا خپل خپل بانوان چه ولی دا عمل تا بکی زورت تی یوازی دانه چیز مسلمانیم کلمه میویل دا عمل بکی محنت بکی کوشش بکی بیا به هم استاق محنت و کوشش دا دی لائق نی یعنی جنت اوستا دا عمل دا دیو بسر برابر نی دی خود آگی دلائی سب رب العالمین بطا بانی رحمو که دا عمل بیو سبب وگرزی